جوړ یاست، په خیر یاست، خیریت دی. خدای خو دې وکړي چې وخت مو په خیر تېر کړی وي. په دغه ویډیو کې به تاسې دا زده کړئ چې څنګه کولی شو خپل فیسبوک پروفایل باندې ګارډ فعاله کړو. اول به زه خپل فیسبوک را خلاص کړم، تاسې به یې درښکاره کړم چې اوس ګارډ نه دی پروفایله. نو په دغه ویډیو کې به پر دې آی ډي باندې ګارډ فعاله کړو. یعنې اوس ګارډ نه دی فعاله. دا چې د ګارډ فایدې څه دي، په دې خو تاسې ټوله خبر یاست. که بیا هم نه پوهېدلاست، مسنجر کې ماته مسیج وکړئ، زه به یې ګټې در واستوم چې څه فایدې لري. د دې لپاره باید تاسې غواړئ، که چېرې مثال غواړئ ګارډ فعاله کړئ، تاسې به اول پلی سټور ته ولاړ شئ. د یانډکس براوزر په نامه یو براوزر دی، دغه به ډاونلوډ کړئ. دغه یانډکس براوزر لاندې یانډکس براوزر بیټا، الفا او لایټ دی. دا چې د دوی ترمنځ فرق څه شی دی، دا خو تاسې ټولو ته در معلومېږي. نو نورې خبرې نه پر کوو، سیده راځو دغه اپلیکیشن را خلاصوو، یانډکس براوزر. دا اپلیکیشن چې مو خلاص کړئ، دلته به خاص لکه دا څنګه چې زه لیکم داسې به ولیکئ. کروم ویب سټور، دا به انټر کړئ. دغه اول لینک به را خلاص کړئ. دا لینک چې کله را خلاص کړئ، په دغه چپه بغل کې سرچ د سټور، دلته به په سرچ کې ملټیپل ټولز فار فیسبوک، لکه څنګه چې زه وایم تاسې بیا همداسې ووایئ. ملټیپل ټولز فار فیسبوک، دا به انټر کړئ. په دغه بغل کې دغه شین چې وینئ دا پانه ملټیپل ټولز فار فیسبوک، دغه به تاسې انسټال کړئ. کلیک پر وکړئ. په دغه بغل کې اډ ټو کروم په نامه دی، دغه به کلیک کړئ. بیا به اډ ایکسټینشن ووایئ. یو څو کیبې دې ډاونلوډېږي، وروسته اتومات پسې انسټالېږي. اوس دا دا انسټال شو. دا د عادي ځای ته راغلی، اتومات دی دلته راځي. که بیا هم را نغلی اتومات دی دلته، دغه درې ټکي به ووایئ. ایکسټینشنز به پیدا کړئ، دا دی، دا به ووایئ. دلته وینئ په دا مابینځ کې ملټیپل ټولز فار فیسبوک، دا به ووایئ. دی اتومات درته راځي. او یوه خبره مو په یاد وي چې مخکې له دې چې دغه انسټال کړئ، فیسبوک آی ډي مو باید په دغه براوزر کې را خلاصه کړې وي. اوس دی دلته دغه راولي، په دې ځای کې دغه کینسل کوو، دی دا راته راولي. په دې کې بیا په ټولز کلیک وکړئ. په ټولز کې بیا لاندې پروفایل پیکچر ګارډ، دا به کلیک کړئ. وینې زما آی ډي اتومات را خلاصه کړې ده، ځکه چې په دا براوزر کې مو را خلاصه کړې وه. اوس به شیلډ اپ ووایئ، شیلډ اکټیویټډ، اوکې به ووایئ. ما خو تاسې ته درښکاره کړله چې ګارډ نه و فعاله زما پر آی ډي. اوس به وګورم چې فعاله شوی دی که یا. فیسبوک آی ډي ته ځو، وینې دغه دی پروفایل ګارډ فعاله شوی دی. دا شین وینئ اتومات فعاله شوی دی. ورسره یو څو آپشنونه هم بلا شوي دي، لکه څنګه چې تاسې د ویډیو اول سر وګورئ چې ما به پر دغه ځای کلیک وکړئ، دلته به یې دونه آپشنونه نه راکوله. دغه آپشن به یې نه راکوي چې ټرن آف پروفایل پیکچر ګارډ. اوس یې اتومات د دې ځایه تاسې هم غیر فعاله کولی شئ، هم یې فعاله کولی شئ، هم یې غیر فعاله کولی شئ. اوس خو دا دی فعاله دی، ویو پروفایل پیکچر دا دی اوس فعاله دی. مثلا یو څوک وایي یا زه یې بېرته ایسته کوم، نو ما چې دغه ووایي ټرن آف پروفایل پیکچر ګارډ، دا دې ووایي. دی وایي غواړي چې غیر فعاله کړي، تورته یس
چې یې څه کې بالا بیرته غیر فعاله سو. اوس دا دی غیر فعاله سو. یو وخت چې ته بیا چې یا بیرته یې فعاله کوم turn on profile picture guard دا دی بلا مازې next وه سیو یې که بیرته فعاله سو. یعنې هغه اوله طریقه چې ما ستاسې د روټل براوزر هغه فقط د یو وارې دپاره ده، نور همیشه دپاره پر دغه ځای کې هم فعاله کېږي او هم غیر فعاله کېږي. که کومه پوښتنه و ما په کومنټ کې راته پرېږدئ.